2000 پیر صاحبان ستا د پاره دواوی کوي، 2000 مفتیان ستا د پاره دواوی کوي، 2000 د قران حافظان، د قران قاریان، عالمان، مفتیان، مولیان، پیر، فقیر، سید، هر څوک ستا د پاره دواوی کوي. خدایا ساته چې ستا مور پلار له تا څخه خفه وي، ناراضه وي، او تا تکلیف رسولوي، د یو دوام ستا په حق کې نه قبلیږي. نه د پیر صاحب دعا قبلیږي، نه د سید دعا قبلیږي، نه د مفتی صاحب دعا قبلیږي، نه د قاری صاحب، نه د حافظ، نه د فیر، نه د فقیر، دا یو دوام ستا په حق کې نه قبلیږي. تر څو پورې تا خپل مور و پلار خوشحاله کړی نه وي، الله نشي خوشحاله کولی. نو چې الله د څه ناراضه یي، نو د ستا دپاره به دعا څنګه الله جل جلاله قبوله کړي؟ خدایاد ساته مونږ تاسې د قرآن قاریانو ته او د قرآن حافظان راولو کور ته، پټک تیراولو، ختمونه باندې کوو چې زموږ دپاره دعا وکړي. زموږ دپاره یو داسې دعا وکړه مو په کور باندې رحمت وسي. لیکن دا سوچ هیڅوک هم نه کوي چې مور پلار ما ناراضه کړی دي، مور پلار ول نه خوشحاله کوم، مور پلار ته ازار ورسوي، مور پلار ته په سپک نظر ګوري. لس زره د قرآن حافظان راوله تا ته هیڅ پایده نه کوي. لس زره واره عمرې وکړه، لس زره واره حجونه وکړه، لس زره واره خیراتونه وکړه. خدایا ساته چې ستا مور پلار له تا څخه ناراضه وي، الله د څه ناراضه ده. پیر صاحب ته ورځې وای ما ته دعا وغواړه، پیر صاحب مولوي صاحب زما دپاره دعا وغواړه، سید زما دپاره دعا وغواړه، مفتي صاحب زما دپاره دعا وغواړه، قاری صاحب، حافظ صاحب زما دپاره دعا وغواړه. لیکن په کور کې د مور پلار په تکلیف وي، کور کې د مور پلار ته ازار رسیږي، او مور پلار د څه ناراضه وي، دا یو دوام ستا په حق کې نه قبلیږي. د پیر صاحب دعا قبلیږي، د سید دعا قبلیږي، بلکې د عام مسلمان دعا قبلیږي، د مفتی صاحب، د عالم، د طالب، د هر چا دعا قبلیږي. لیکن ستا د پاره دعا نه قبلیږي. ولې؟ ځکه چې تا مور پلار ازار کړی وي، مور پلار د څه خفه وي، مور پلار ته تکلیف ورسوي، مور پلار ته په بد نظر ګوري. نو د دغه وجه ستا دعا، ستا د پاره دعا نه قبلیږي. که پیر صاحب ته ولاړ شي، که فقیر ته ولاړ شي، که سید ته ولاړ شي، که مفتی ته ولاړ شي، که شیخ الحدیث ته ولاړ شي، که هر عالم، هر د قرآن حافظ و قاری ته ورسي او ورته ووایه زما دپاره دعای وغواړه. لیکن دا هیڅ پایده نه درته کوي. پالتو تکلیف مه کاږه، ورسه مور پلار دې خوشحاله کړه، بیا قاری ته هم ورسه، مفتي ته هم ورسه، پیر صاحب ته هم ورسه، سید ته هم ورسه، پیر ته هم ورسه، فقیر ته هم ورسه، هر چا ته ورسه. خو اول به ته مور پلار خوشحاله کړې.